अस्सलाम वालेकुम ज़ैम हरीमा गयूर यज़ली बियाम ताउस सर रागलो पे हेल्थ मैक के जकम ताउस तो पता दे के द्रे सेगमेंट ही जमा पहले सेगमेंट कम के ताउस तो होम वर्कआउट खैम इजी वर्कआउट बताउस तो खैम कम च बगैर इक्विपमेंट बगैर मशीन ताउस इजीली खपल कोर के कवल एशे नो नन बस ताउस तो बिल्कुल यो 15 स्टेप्स खैम जकम ताउस बगैर इक्विपमेंट बगैर किसी मशीन की या जिम के अलावा ताउस खपल कोर की इजीली कोलेशे और आई के ताउस डिफरेंट वेरिएशन जोम खैम कहीं के ताउस नी मसली बैक मसली अगे रिलेटेड बोम ताउस खैम च हर सो के मज़े सर कवले शि दे सेगमेंट के वजह से पिंजर डेर इजी एक्सरसाइजेस खैम कम चिता सुकोर के आसानी से कवले शे पहले ने सेट जमुंग दे जंपिंग जैक्स सिंगे तासु क्लोज लेग से रोदरे के दोना हैंड्स बी डाउन एंड दे से चिता सुकलक अप कवे जंप है दा देखिए बस आपको लोग एक्सहेल डाउन इनहेल ये दा तासु 20 रिपीटिशंस यो सेट कवले शे कतासु स्टार्टिंग ना अखले बिल्कुल बिगिनर ये तासु यो सेट कवे कतासु एडवांस लेवल या मॉडरेट लेवल ये 20 तासु 2 रिपीटिशंस कवले शे 2 सेट कवले शे ठीक दा इन केस तासु द बैक मसले या द नीज मसले और तासु जंप न कवले नई द पास तासु बल सेट बोर्ड से रखे हम दगा जंपिंग जैक तासु स्टेप वाइज हम कवले शे दी पोजीशन की एक्सहेल इनहेल यस एक्सहेल इनहेल Yes, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, दा तासु सेम दे रिपीटेशन सर दा सिकोले शेखो दा अगर कसम द परे चानी या बैक के मसले और द फर्स्ट वाला हर सुख आसानी से कोले शी नेक्स्ट स्टेप बमुं तासु तवायु द साइड बेंडिंग सिंग स्टैंडिंग पोजीशन की तासु बोध रहे के ठीक दे देखिए बद शोल्डर बराबर व ओपन लेग्स के सही दा बैक पर स्ट्रेट ही यो लास्ट की तासु वेट अगस्ते शे तासु सम अखले ठीक दा बोतल हम अगस्ते शे कोर के तासु डंबल मौजूद न देनो तासु उबो वाला बोतल हम अगस्ते शे यो लास्ट पर तासु दलते यो लास्ट पर तासु लांदी दी पोजीशन के बताओ साइड डाउन से देखिए बस आपको लोके आप रजे साव बंद के डाउन 2 3 4 5 6 दासिबा 20 तासु यो साइड ओके या 20 तासु बल साइड तशीम दासिबा लास्ट के या बोतल या वेट होने से और सिंपल ओपन लेग्स भी शोल्डर बराबर इज डाउन एक्सहेल सावक लोके अप इनहेल इज डाउन एक्सहेल अप इनहेल दा सेट तासु दा चिकम दा ओब्लिक्स मसल्स दिस तासु दा फेस चिकम दे दा पारा दे नेक्स्ट सेट बमुंगा को स्टैंडिंग एप क्रंच तासु मिड एप द पारा दे ठीक है अपर एप मिडल एप ठीक है देखिए बताओ से द शोल्डर बराबर ओपन लेग्स भाई तासु वस्ता सीधी पोजीशन की हुई अप एक्सहेल डाउन इनहेल कपल नी बरुचे तो वही कॉन्ट्रैक्शन में कवे रिलैक्स यस एक्सहेल इनहेल 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 तासु दे हूं दो सेट्स को लेशे और 10 चेचा बिगनर लेवल ही अगर 20 यो सेट को लेशे कम एडवांस ही अगर 20 द्रे या सलोर सेट होम दो या द्रे सेट होम कवलेशी नेक्स्ट स्टेप जमुंग दे नलमुंग फुल बॉडी पे टारगेट को नेक्स्ट स्टेप जमुंग दे स्क्वाट्स के स्क्वाट के बता सको शोल्डर बराबर व ओपन लेग्स के लक्षण वी ओवर के लेग्स सा लक्षण वी ओवर के ठीक है ये पोजीशन के तास लासन के खैशे दासन के खैशे कम के तास रिलैक्स ठीक है ये एक्सहेल सॉरी इनहेल एक्सहेल हाँ देखिए बस ये चिस्ता सुधा नीज दस्ता सुधे टो लाइन क्रॉस नकी मख के नशी नब दंदराजी नब बाहर जी नब दा क्रॉस कई नब बिल्कुल दे बराबरी या बद दे नरुस्तु ठीक है ये एक्सहेल इनहेल साइड के बम तास तो खान सिंपल साइड ये एक्सहेल इनहेल बेन दादा होम तासु को लेशे खुदा ची चुके लगोंते ठफी देखिए तासु ग्लूट्स तासु हैमस्ट्रिंग तासु साइज द टोल इन्वॉल्व दी दा तासु द 12 यो सेट को लेशे 12 दो सेट हम को लेशे लास्ट सेट विजिट तासु बिल्कुल आसान खेम अगर हर सो आसानी से को लेशे स्टैंडिंग पोजीशन के बोध रहे जान सरा वेट हम अगस्ते शे और सिंपल द तासु टारगेटेड एरियाज द तासु द कफ मसल्स दी ठीक था स्टैंडिंग पोजीशन के तरीके सिंपल हील रेज द एक्सहेल इनहेल सबक लो के सब बदल दे बंदे के
ओके बिल्कुल तासु दा 15 स्टेप तासु फॉलो कोई के तासु फुल बॉडी इन्वॉल्व दा ډېر زبردست سیټ دی خو د دې نه مخکې چې موږ تاسو ته کم سیګمنټ کړی و هغې تاسو ته وارم اپ स्ट्रेचिंग और कूल डाउन मूंग खेलो ना अगर बताओ जदीना पहले दिन आखिर रखी कभी टिकम तास तमा स्ट्रेचिंग और कूल डाउन खेली जबरदस्त की जल बिया था ये और रिमाइंडर दर का मोडिकेशन शॉर्ट नोटिस नो दावा अगे ने अलावा तासु पहले एपिसोड कटे से आई कि तासु हर प्रॉपर तरीके से रिकॉल शी तासु जो शॉर्ट वगैरह ये नोटिस दर को आई कि सदी तासु बा नेक रोटेशन कवे सिंपल 4 क्लॉकवाइज 4 एंटी क्लॉकवाइज ठीक था हैंड्स रोटेशन वकवे 4 क्लॉकवाइज 4 एंटी क्लॉकवाइज दा बतासु द वर्कआउट ना पहले कोई तासु कल एक्सरसाइज शुरू कवे दा अगे ना पहले बकवे ये साइड टू साइड रोटेशन 5 फीट साइड 2 4 5 6 yes 7 8 9 10 तो दिन अलावा तासु फ्रंट स्ट्रेच को लिखिए आप 1 2 3 4 5 6 yes up side stretch yes up yes change दा तासु तमा पहले हम कर दी दा तासु कवई द एक्सरसाइज ना पहले तासु तबा इंजरीज न कीगी yes hip rotation 5 clockwise 5 anti-clockwise 4 5 rotation change 1 2 3 4 5 knees rotation 1 2 3 4 5 rotation change 1 2 3 4 5 front stretch को लीजिए back stretch both legs change open legs full stretch one leg change side to side ankle taps and side stretch change and done तासु को इंशाल्लाह तासु भी इंजरीज रखेगी और तासु को चिकम सेट्स को अगर तासु का फायदा डेर दे उस बुजुर्ग पर नेक्स्ट सेगमेंट तरफ था जबरदस्त इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक मिलावेगा अस्सलाम वालेकुम ज़ैम तासु मेज़बान तासु ट्रेनर मुहिबुल्लाह बंगश नन जमूंग चिका मौजूद है कार्डियो के चेहरा मुंबा कार्डियो एक्सरसाइज पकोर के संग को और जिम के बसंग को नमुंग दपारा ददेता सब तरीका कार दे चेहरा कार्डियो बा कोर के संग को और जिम के बसंग को एक्सरसाइज टूल सेम दी कोर के और जिम की दोना सेम दी बढ़ता दे चे एंगल तरीका वाड़ी चिकम एक्सरसाइज तासु को है ए प्रॉपर तरीका कार भी एंगल टिक पिन एक्सरसाइज तासु टिक टाक भी अवई चेहरा नो पेन नो गेन तासु एक्सरसाइज प्रॉपर ओकलो तो तासु ब रिजल्ट मिलावशी कि तासु एक्सरसाइज प्रॉपर ओकलो दर्जुनो बस तासु को बॉडी की भी अजय मुंगा पहले एक्सरसाइज को पकाड़ियो के हाईनी संग कीगी तो हाईनी तरीका कार संग था हाईनी यूज कीगी सदा पारा तो मुंग पहले एक्सरसाइज को हाईनी तासु गोरे चे हाईनी मुंग संग को जमूंग स्टेप पहले चे कम दे अगाव गोरे हाईनी के चे हाईनी संग कीगी दा जमूंग स्टेप्स दी ठीक थे ब्या रो मुंग जाती को द स्टेप क्लियर को लाइक दिस 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 मुंग 12 टाइम हाईनी एक्सरसाइज ओकलो दाता सो मजीद हम जाता वैसे 12 का वैसे 15 का वैसे 20 का वैसे इस डिपेंड ऑन योर एनर्जी चितासु एनर्जी सुमरदा आया कतासु जा 20 टाइम कवे नो द्वेम सेट होबम तासु 20 कवे क द्वेम सेट न पास 30 सेकंड दम भाई द्वेम सेट बहम 30 टाइम रिपीट कवे तासु फर्स्ट एक्सरसाइज हाईनी मुंग दोबारा स्टार्ट को तासु गोरे चमुंगा हाईनी एक्सरसाइज संग को जो तासु रिपीट को योजल ब्याव गोरे ठीक है position 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 फर्स्ट एक्सरसाइज मुंगा पहले सेट ओकड़लो हाईनी उस मुंगालो 30 सेकंड दमा दमे न बाद मुंग राजू द्वेम सेट तपारा बेबा 30 सेकंड दमको बेबा मुंग राजू 30 सेकंड दमे तपारा 3rd सेट पहले एक्सरसाइज पहले सेट मुंग ओकड़ो हाईनी
داسې به تاسو 3 سیټ کوئ هر سیټ کې به 30 سیکنډ دمه ضروري اخلئ چې 30 سیکنډ دمه واخلئ داسې به سیکنډ نه پس بیا 30 سیکنډ دمه بیا به واخلئ تاسو تھرډ ٹھیک دی فرسٹ ایکسرسائز هایني زموږ ختم شلو راځئ مونږه لنجز کوو سیکنډ ایکسرسائز لنجز کیږي څنګه لنجز څه دپاره استعمالیږي تاسو راځئ د لنجز طریقه کار زه تاسو ته وښیم پهله به تاسو پوزیشن جوړ کړئ ٹھیک دی پوزیشن بیا به تاسو سټیپ واخلئ لنجز 1 again same position ته واپس راشئ 2 again same position ته راشئ this is called lunges اوس مونږه د دې فرست سیټ کوو د لنجز تاسو راځئ ګورئ لنجز څنګه کیږي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 دا زموږه لنجز ایکسرسایز و لنجز ایکسرسایز استعمالیږي لیگز دپاره چې تاسو خپل ټول پاور دې تایز ته راولئ this is called lunges like this 1 proper तरीका yes 2 the lunges दी ठीक है first exercise sorry second exercise मुझे the lunges ओकरलो उस मुगालू 30 second दमा दमेना बाद ब्या राजुमगा second set बको second set दपस ब्या बमुगरा रैम exercise start को squats की संगा दरी तरीका कार से और दाय इस्तेमाली के संगा स्क्वाट्स बेसिकली इस्तेमाली के लेग्स दपारा तासो गोरे चीज़ स्क्वाट्स संगा को दा प्रॉपर पोजीशन दे नी और टो ठीक है नी और टो की दाई सादे चिता सो खपवा मख की नजी दा गलत एक्सरसाइज है तासो ये पोजीशन करे दा गलत है प्रॉपर तरीका कार से स्क्वाट्स पोजीशन 1 2 3 दा जमगा स्क्वाट्स पोजीशन दे आए राजेमगा उस थर्ड एक्सरसाइज फर्स्ट सेट को विथ काउंट सरा 3 सेट्स थी और द्रेवन सेट्स पसंग को ताजे गो रहता सो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 उस मुंगा फर्स्ट सेट टुकड़ो स्क्वाट्स 30 सेकंड दमालू दमेना बाद राजूंगा ब्या द्वेम सेट को ब्या बमुंगा 30 सेकंड दमालू और दमेना बाद ब्या मुंगा एक्सरसाइज थर्ड सेट स्टार्ट को दसरा जमुंगा द्रेवण एक्सरसाइज पुरुषलू द स्क्वाट्स वाला पहला वो मुक्सरा हाई नी द्वेम मुक्सरा लंजेस थर्ड एक्सरसाइज मुक्सरा स्क्वाट्स द द्रेवण एक्सरसाइज हम कार्डियो की इस्तेमालेगी हम तासो पर डंबल सर में इस्तेमालेगी हम प्लेट सर में इस्तेमालेगी उनका द्रेवण एक्सरसाइज फिनिश करो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स زم زهرا د فزیوتراپي د سیګمنټ سره یو ځل بیا زه حاضر یم کوم چې تاسو سره خپل معلومات شیر کوم هغه بیماریانو باره کې یا هغه ډیزیز باره کې چې کوم تاسو فزیوتراپي تھرو چې د هغه ټریټمنټ کولای شئ څنګه چې تاسو کو زموږ مخکې سیګمنټ کتلی وي نو هغې کې ما تاسو ته چې کوم ټاپک سټارټ کړی او کوم ډیزیز باره کې موږ خبرې کولې هغه وي ډایبټیز باره کې موږ د انټروډکشن ویلو او موږ دا ویلو چې یاره د دې څونه ټایپس دي هغې ټایپس کې موږ صرف ټایپ 1 چې دی هغه هلته ما تاسو ته ایکسپلین کړی نن به چې دې سیګمنټ کې زه کوم تاسو سره ډسکس کوم هغه د سیکنډ ټایپ یعنی کې ټایپ 2 ښه څنګه تاسو ته ما ویل چې ډایبټیز چې دی هغه موږ سره د شوګر بیماري ده او دې کې موږ سره چې دی د بلډ شوګر لیول چې دی هغه های وي اوس به تاسو ته دا وایم چې د دې ټایپ 2 کې موږ سره کم داسې کیریکټرسټکس دي څنګه چې ما تاسو ته ویلو چې ټایپ 1 چې دی هغې کې موږ سره بالکل ارلی سټیجز اف لایف کې کېږي مطلب هغه ځوانانو کې زیاتر کېږي چې ټایپ 2 کم دی هغه هغې نه بالکل چې دی هغه مختلف دی
ټایپ 2 چې کوم ډایبټیز دی هغه موږ سره هغه پیشنټس کې کیږي چې د چا عمر زیاتی د چا باندې موټاپه زیاتی یا چاته څه بله کومه بیماري الریډي لګېدلې نو هغې ټولو خلکو کې چې دی د شوګر راتلو چې دی خطره چې دی ډېره زیاته وي دې نه علاوه چې کوم موږ سره هغه خلک وي چې د چا فیملی هسټري کې شوګر وي مثال کے طور په جینیټک د چا مور وي پلار ته یا نیا نیکه چې دې څلورو کې چاته هم وي نو هغې ته د شوګر لګېدو چانسز چې دی هغه اټومیټیکلی زیات وي او دې سره سره که هغې باندې موټاپه راشي یا کوم بله بیماري ورته ولګي نو د دې چانسز چې دی هغې کس کې نور هم زیات شي څنګه چې ټایپ 1 کې موږ ویلي چې هغه صرف داسې چې هغه انسولین ډیپینډنټ دي ټایپ 2 هغې نه اپوزټ دی دا چې دی ټایپ 2 والا چې کوم دی دا موږ ډایرکټ انسولین باندې نه لګو دې ته موږ چې دی اول میډیسن سټارټ کوو زیاتر دا داسې چې دی میډیسن خوړو سره چې دی د دې شوګر چې دی هغه کنټرول نو مطلب دا چې دا انسولین ډیپینډنټ زیاتر نه وي دې نه علاوه چې دې کې کوم موږ تاسو ته ما ویلو چې ټایپ 1 کې داسې چې هغې کې موږ سره زموږ پینکریاس کې چې زموږ کوم ګلینډ دی هغه چې دی بیټا سیل نیکروسس وشي مطلب هغه بیټا سیلز چې دی هغه انسولین بالکل جوړوي نه نو چې هغه جوړوي نه نو هغه چې دی مخکې هغه خپل فنکشنز نه پرفارم کوي دلته چې دی موږ سره باډي چې دی هغه انسولین جوړیږي خو ډېر زیات کم مقدار کې جوړیږي دې نه علاوه چې زموږ هغه ټیشوز چې کوم زموږ بلډ کې دي بلډ ټیشوز چې کوم دي اوس ظاهر هغه د بلډ کې ګلوکوز رالو خو زموږ چې هغه ټیشوز باندې چې دی د انسولین ریسپټرز چې دی بلاک شي او هغه چې دی بلډ نه ګلوکوز چې دی هغه ابزورب کوي نه نو یو لحاظ سره د شوګر کمی هم شي او بل لحاظ سره شوګر زیات هم شي تاسو داسې د دې اگزامپل وایي چې تاسو ته مخې ته ښه ډېر روټۍ پرتې خو تاسو خورئ نه یا تاسو ښه ډېره روټۍ تاسو ته مخې ته پرتې خو ستاسو غاښونه نه چې تاسو هغه وخورئ نو دا هم داسې ده چې باډي کې شوګر لیول چې دی ښه هاي خو زموږ ټیشوز چې دی هغه شوګر چې دی هغه ابزورب کوي نه زموږ بلډ نه نو داسې موږ سره چې دی هغه بلډ شوګر لیول چې دی هغه هاي چې څو پورې هغه پیشنټ چې دی هغه پراپر انسولین انټیک ونه کړي اوس موږ راځو ګرانو کتونکو هغې طرف ته چې د فزیوتراپي د یو ډایبټیک پیشنټ په لایف کې څه رول دی ټول نه پهلا خو چې زموږ کوم مین تاسو وګورئ جنرل ټریټمنټ ورته موږ وایو هغه درې شیانو باندې ډیپینډ کوي ډایټ ایکسرسایز اینډ لایف سټایل چینج دا درې داسې شیزونه دي چې دې سره تاسو نه صرف ډایبټیز بلکې هر یو بیماري لپاره فرست پروټوکال چې کوم دی هغه موږ دا درې واړه ورکوو نو ټول نه پهله دې کې راځي موږ سره ډایټ که تاسو وګورئ نو که تاسو ټایپ 1 ډایبټیز والا او که ټایپ 2 ډایبټیز والا چې څو پورې هغه خپل ډایټ مینټین ساتي خپل ډایټ کې شوګر انټیک کم ساتي او خپل خوراک کې احتیاط کوي هغومره به چې دی هغه فایده کوي څه خلک چې دی هغه کنټرول نشي کولی او هغه چې دی ظاهره خبره ده خوراکونه چې کوم کې شوګر لیول زیاتي هغه خوري نو هغې نقصان به دا وي چې هغې دپاره زیاته مقدار چې دی انسولین اخیستل هغې دپاره او داسې بیا باډي چې دی هغه زیات مقدار اخیستو سره چې دی هغه عادت شي بیا چې دی هغه واپس هغه نارمل سټیج ته چې دی هغه ډېر په ګرانه راځي نو څومره چې تاسو احتیاط کولی شي خپل ډایټ کې هغومره ستاسو دپاره بهتره ده هغه ټول فوډس چې کوم کې شوګر لیول موږ سره زیات وي نو هغې نه چې دی څونه تاسو پرهیز وکړئ نو هغومره ستاسو دپاره ښه دی دې نه پس راځي موږ سره ایکسرسایز موږ سره هغه تاسو که وګورئ نو اکثر چې کوم شوګر پیشنټس دي ډېر زیات اموبایل مطلب دا چې هغې انرژي کم وي نو هغه بس نه ګرځي نه دونه خاص اکټیویټیز د هغې نه حالانکه هغې دپاره پکار ده چې د هغې یو پراپر تھراپیوټیک ایکسرسایزز روټین ځکه چې کله موږ ایکسرسایز کوو نو زموږ باډي کې هغه ایکسټرا ګلوکوز چې کوم زموږ بلډ کې دي هغه هغې سره یوز کیږي ځکه چې هر یو ایکسرسایز که تاسو وګورئ واکینګ کې یا هر یو لایټ ایروبیک ایکسرسایزز هم چې کوم موږ سره دي هغې ټولو کې موږ سره ضروري دی چې موږ زموږ باډي چې کوم ګلوکوز جوړوي هغه موږ یوټیلایز کړو نو چې کله تاسو هغه ایکسرسایزز طرف ته راځئ تاسو چې کوم روټین کې هغه ایکسرسایز هغه پروګریسیو سټرنث ایکسرسایزز چې موږ ورته وایو چې کوم موږ ورو زیاتو که تاسو هغې طرف ته راشئ نو هغه څه شي چې ستاسو دا کم بلډ شوګر لیول هاي دی او هلته ستاسو باډي انسولین هم نه جوړوي یا ستاسو ټایپ 2 یا ستاسو باډي کې انسولین ریسپټرز نشته دی نو هغه ټول ایکسټرا ګلوکوز چې ستاسو بلډ کې دی هغه به کوم ځای کې یوټیلایز کېږي ډورینګ د ایکسرسایز ستاسو ایکسرسایز لپاره چې ستاسو کومه انرژي پکاري ستاسو باډي به ظاهره خبره ده ستاسو بلډ نه الي نو دا یو داسې ووایه چې ستاسو په مفته کې یو علاج دی هم ستاسو باقي صحت چې کوم دی هغې دپاره ښه دی هم چې دی ستاسو د شوګر دپاره چې دی ستاسو ایکسرسایز چې دی ډېر زیات ښه دی ایکسرسایز کې ضروري نه ده چې تاسو ویټ لفټینګ وکړئ او ښه هیوي ایکسرسایز وکړئ تاسو سټارټ چې دی یو نارمل واک نه هم اخیستی شئ دې نه علاوه چې کوم ترډ موږ سره راځي راځي موږ سره لایف سټایل چینج
لایف سټایل چینج موږ سره د ډایټ او د ایکسرسایز د دواړو کمبینیشن دی مطلب دا چې کوم ستاسو روزانه زندگی او سحر نه تر واله ماښام پورې کوم ستاسو روټین دی هغه ټول چې تاسو یې کې بدلاو راولي نو هغه ټول ستاسو د بیمارۍ باندې یوازې نه ضروري چې ستاسو شوګر هر یو بیمارۍ باندې چې هغه ډیر زیات ښه اثر پرېږدي لایف سټایل چینج کې ستاسو دا دی چې ستاسو خوب باقاعده په ټایم تاسو سحر کې راپاسې ستاسو ناشته کې چې کوم تاسو څه خورئ هغه دونه ښه نیوټریشنسټ او دونه ښه کیلریز والا چې هغه ستاسو وزن زیات کړي نه ستاسو شوګر لیول های کړي بلکې ستاسو نور هم ستاسو پروټین انټیک ای کې ښي او ستاسو یو هیلدي لایف سټایل همداسې سایکل چې دی هغه روان شي تاسو ته چې ما کوم دا درې شیونه ډیفاین کړي د دې مقصد دا دی چې تاسو زیاتر وګورئ شوګر پیشنټ چې ارزا ډایرکټ کوشش کوي اسانه طریقې طرف ته چې یا میډیسن طرف ته لاړ شي یا بالکل انسولین سٹارټ کړي نو دا بالکل هم ښه طریقه نه ده ځکه که ته دې تاسو ته هغې وقتي طور باندې فایده ملاویږي نو دې تاسو ته وروسته چې دی ډېر زیات نقصانات هم د هغې مخکې راځي نو کوشش دا کوئ چې څومره تاسو دې شیونو نه ځان ساتلی شئ او ایکسرسایز تھراپي تھرو چې دی تاسو دا ټریټ کولی شئ نو هغومره ستاسو دپاره ډېر فایدهمند دی دې نه علاوه که کوم تاسو وګورئ نو پهله چې دی تاسو هر یو ډاکټر ته لاړ شئ او تاسو ته کله هم ډایرکټ انسولین نه شروع کوئ نو که کله هم تاسو ته ډایګنوز شي تھرو ټیسټ او تاسو ته پته ولګي چې تاسو ته شوګر دی نو کوشش کوئ چې اول خو چې دی خپل لایف سټایل کې چې دی چینجز راولئ خپل ډایټ کې چې څنګه ما تاسو ته ایکسپلین کو او هغې تھرو چې دی ټریټمنټ وکړئ که نه نو بیا اول تاسو چې دی کوشش کوئ چې سنګل لاین تھراپي ورته موږ وایو چې صرف یو میډیسن موږ ای کې ورکو که بیا هم هغه چې دی پیشنټ باندې کار ونه کړي نو بیا موږ چې دی ډبل لاین مطلب چې کمبینیشن دوه کمباین میډیسنز موږ راویوځئ کو او هغې باندې موږ د شوګر ټریټمنټ کوو دې نه علاوه که د هغې دوه میډیسن نه بعد وجود هم د هغې شوګر نه کنټرولېږي هغې نه بعد چې دی موږ انسولین طرف ته ځو